لکه ساخت د سترګو تور زما اوبه شو. لکه ساخت د سترګو تور زما اوبه شو، خو قسم دې ستا په زړه خو هېڅ نه شو. رڼا مخته په فطرت چلونه وکړل، د ګلانو سوري نور په لا کاږه شو. او ستا غزل دی: زړه چې در له سترګو کې په چل چل اشنا درکمه، وایه چې به ته د پېښوره مال څه راړې. ګوړه ګوړه خوله چې په مماڼو کې بیا درکمه، وایه چې به ته د پېښوره مال څه راړې. زه به په ما بڼه لکه نختر درته ولاړه یم، تاب ته بلیمه په بیرګلۍ ریډي کمه، پورته په چمله به درته بیا د ګوډۍ ټال شمه، کاڼي د چنۍ به درته ټول غمی غمی کما. زه چې خپله لپه کې اوبه د پولا درکمه، وایه چې به ته د پېښوره ماله څه راړې. تاله مې لونګ د غره لمنو کې ساتلي دي، ګل ګل سپېلني به درله جمع د میرې کما. پاس په ننګو در ته ګورګورې به خالونه کم، شونډې به د شنو کوړو پاڼو باندې سرې کما. ساک چې د شملو سره د خپلې بیدیا درکمه، وایه چې به ته د پېښوره ماله څه راړې. لار به د اوربل په شالامار کې تا ته جوړه کم، تا به په خیمه کې د ګوګل لکه جهانګیر کما. بیا به دې د مینې جزیره کې ځان له خوب کما، تا به د یوسف په شان ځان له خپل تعبیر کما. بیا به د مینې جزیره کې ځان له خوب کما، تا به د یوسف په شانتې ځان له خپل تعبیر کما. تاله چې دنیا کې یوه بله دنیا درکمه، وایه چې به ته د پېښوره ماله څه راوړې. زه چې ستا تصویر د اباسین په چپو جوړ کما، سپینې پلوشې به پې د پیغلې سپوږمیو نلم، تا ته به په بنګو کې اتڼ ورورکي کما. مست خوشبویې به د شبودر باندې وشیندم، تاله چې د ګلو په پیاله کې سبا درکمه، وایه چې به ته د پېښوره ماله څه راړې. تاله به خولې د لوپټې په پلو پاکې کم، تند به د یاره د ابشار په شتو ماته کم. رنګ د مازدیګر به د نظره پتا چاڼ کما، سوری به د زلفو د خپل ځانه فجیتا تکم. بیا چې په ډېرې بابا کې کول د وفا درکمه، وایه چې به ته د پېښوره ماله څه راړې. وایه چې به ته د
په خبره مال سراوړي